السلام علیکم ګرانو کتونکو امید دی چې ټول بخې د روجې ما ځګرې دی او دا مرګي را سره دی رپیک ته سټ کمشارې زوبره بابا جی غلطا په ډېر ګن تعداد کې لته کې ملګری او کسان راځي ناشي خوندونه اخلي د بابا جی کڼډ او د ما ځګرې نه نو په دې شارټ بلاګ کې او په دې شارټ ویډیو کې زموږ سره اوسه مونږ د خپل سفر آغاز د کلی د مین ډاک کم چې تاسو کتی شئ ګیر چاپیر اوجرې دي دې ځاینو کو د بابا جی کنډاو په لورې روان شولو د ډېرې د پول کراس کولو نه په لږ فاصله کې بیا تاسو ته مخې ته راشي محمد علی فیلنګ سټیشن د کم په باره کې چې زه تاسو سره لږې غونته خبرې کول غواړم د محمد علی فیلنګ سټیشن په حوالې سره خو به زه لومبی تاسو ته دا ووایم دلته چې څومره هم نږدې رهایش پذیر خلک دي نو هغه د نورو پمپونو په مقابله کې محمد علی فیلنګ سټیشن لا ترجیح ورکوي د هغې څه وجې دي هغه هم زه تاسو ته وایم لومبنۍ وجه خو د دوی چې څومره هم سټاپ دی نو ستاسو سره به ډېر په خوش اخلاقۍ سره میلاویږي دویمه وجه به زه تاسو ته دا ووایم چې همیشه د پاره په کوالټي او کوانټیټي سره برابر وي او درېمه وجه دا ده تاسو به اکثر اورېدلی او لیدلی هم وي چې کله هم تیل ګرانیږي نو بعضې پمپونو والا زهراندوزی کوي تیل بیا نه ورکوي دلته کې به تاسو ته اینی ټایم تیل میلاویږي کو ګرانیږي او کو ارزانیږي دغه ډزن میټر کچرې د سفر په دوران کې تاسو باندې د مونځ ټایم راشي نو دلته تاسو مونځ هم کولی شئ خپلی جومات او دس چاردام ځای پوره د پم حوالې سره چې کومې خبرې پاتې شوې هغه په بلې ویډیو کې بیا ډیسکس کو اوس خپل سفر بابا جی کنډ او بونیر طرف ته جاری ساتو ځکه چې ټایم شارټ دی بیا به ابتارۍ دپاره واپسي هم کول غواړي نو ښکلی مازیګری او ښکلی خوشګوار موسم ګورو چې مخې ته به ملګري او په ګڼ تعداد کې خلک راغلی وي که نه وي راغلی د بابا جی کنډ او شمار د بونیر په ښکلو علاقو کې کیږي بابا جی کنډ او ته بل نوم د منیکو هم ویلی کیږي ګرانو کتونکو د بابا جی کنډ او د مین چیک پوسټ نه په ښکته په لږه فاصله کې تاسو کتی شئ بیا سپلم تنګې راشي کم ابشار چې دی اوبه دي او ډېر ملګري خلک دې ته پروګرامونو له هم راځي دا مې یو ډېر بهترین ټوریزم سپاټ دی کله چې هم بارانونه وشي نو په دې تنګې باندې ډېر زیاتې اوبه رابهیږي
زمون خپل بونیر مونږ چې کوم امید ساتو چې ګڼه به رش به نو خدای خبر چې څه وجه ده خلک نن نه دی راغلی دومره ګڼه ګڼه نشته دی دا زه چې په کوم ځای ولاړ یم دلته ډېر زیات مخلوق دي په دې ځای ناست دي او دا شاته کدی شي دغه ملګري ناست دي دا ښکته چې کوم بلاکونه دي د سیفټي په دې باندې ډېر په ګڼ تعداد کې کسان ناست دي خو اوس نشته دی بهرحال مسته دپاره دغه ویډیوز او کلپس ریکارډ کړلو امید دی چې ستاسو به خوښ شوي اوس کوزیږو په ښکته ځای لږ خطرناک دی ملګرو په ګڼ تعداد کې خلک ځکه نه راغلی ځکه نن 28 وار روژه وه نو اختر ته یوه ورځ به پاتې دي خلک د اختر په تیارو کې مصروفه دی د دغې وجې نه نن مونږ ته په ګڼ تعداد کې خلک د کتو دپاره میلاو نه شو بهرحال ما بیا هم خپل پوره کوشش وکړو دغه د مازدیګر د وړوکی غونته اولاد ویډیو مې جوړه کړه ستاسو دپاره امید دی چې ویډیو به ستاسو خوښه شوي او مخې ته د نور ویډیوګانو لپاره زمونږ د چینل سره تړلی اوسئ او چینل سبسکرایب کړئ په لوی الله هم سپارم اکرم رول لور کې اجازت الله پامان.